نبی علیہ السلام د والد محترم نوم عبدالله او د والد محترم نوم آمنه بی بی آمنه. بی بی آمنه په مکه مکرمه کې د یو بهترین خاندان سره د هغې تعلق چې هغې ته بنو زهره قبیله وې او د بی بی آمنه د پلار نوم وهب او د تره نوم یې وهیب او دا د خپل تره په تربیت کې وه. عبدالله متعلق ډېر زیات رشتې راتلې او خلقو په خپله دا غوښتنه کوله چې زمون لور یا زمون خور دا د عبدالله په نکاح کې راشي. نجومیانو دا پیشنګویه کړې وې د عبدالمطلب متعلق او د عبدالله صاحب متعلق چې د ده په اولاد کې به د آخر زمانې پیغمبر پیدا کېږي. لیکن د دې د هر چا دا خوښی چې خپل بچي له په یو ښه نسب کې او د یو هوښیارې بیبي او خشته بیبي سره نکاح وکړي. نو د عبدالمطلب دا خواهش و چې زه د دې بیبي آمنې سره د دې خپل زوی د عبدالله نکاح وکړم او مغسې وشوه. بیبي آمنه د وهب لور د وهیب د تره په تربیت کې وه. دوی غوښتله تره ورته ورکړه. کله چې نکاح له تلل نو دې وخت کې د عبدالله د حضور پاک د والد محترم عمر 19 کاله دی تقریبا. نو دا به قانون چې نکاح به وشوه نو هغه زمانه کې دا رواج و. نو دا نکاح والا کوم زلمی چې به د به 3 یا 4 شپې دا د هغه ښځې په کور کې کولې تېرولې به. دا د هغوی یو رسم او یو رواج او عجیبه داسې وشوه چې د نبی علیه السلام د مور بیبي د تره لور د دې وهیب لور هغه عبدالمطلب ځان له وغوښته. هغې پرې رضا شو ځکه ما تېره جمعه درته پوره د عبدالمطلب تاریخ ذکر کړی تقریبا. نو چې دی کله نکاح له تلل د عبدالله ورپسې شاته په لاره ور روانو. نو په مکه مکرمه کې یو یهودنه ښځه وه او څوک وی کاهنه وه. نو دواړه به هم به یهودنه و هم د کهانت دا علم ورسره و. نو دا اتفاقا په لاره باندې ولاړه وه. نو عبدالله صاحب یې ولیده. نو چې دې څنګه ولیده نو دله دعوت ورکړه د ګناه چې منکر راشه. نو عبدالله ورته انکار وکړ او یو 2 شیرونه یې ورته وی معنی دا ده چې حلال خلق او پاک خلق ګناه نه کوي او پاک خلق د خپل ځان دپاره د پاکو انتخاب کوي. داسې یو 2 شیرونه یې ورته ووی او زه ګناه نه کوم ناروا نه کوم او عبدالله صاحب ته نیغ تېر شو. عبدالمطلب ځان سره کسان بوتلی دی مخکې تلی او د بیبي آمنې سره د عبدالله صاحب نکاح وکړه او کم چې د بیبي آمنې ترو وهیب د هغه لور سره خپله نکاح وکړه. دواړه نکاحونه په یو ورځ شو. نو د دې د زوړ رسم مطابق عبدالله 3 شپې دا د سخر په کور باندې تېرې کړې. دا د هغې رسم و. د نکاح نه پس به دا پاته کېدل. نو چې 3 ورځې پس په لاره د عبدالله را روان دی نو هغه ښځه چې مخکې پتلو کې د ګناه دعوت ورکړی و هغه ورته دروازه کې ولاړه وه. نو عبدالله له اواز ورکړ. نو چې عبدالله ته وکتل وی چته تللی وی؟ وی زه تللی او د وهب لور د آمنې سره مې نکاح شوه. وی ښه غوږ کېږده وی زه څه پلیته ښځه نه یم ګورې
او نه زناکاره ښځه. ته چې پلارت لی نو ستا په دې تندي کې ما د آخر زمانې د پیغمبر د پیغمبرۍ رڼا صحیح کړه، د خپل کهانت او د خپل علم په بنیاد ما ستا تندی معلوم که چې په دې تندي کې یو داسې نورانیت او رڼا پرته ده چې هغه نورانیت او رڼا به د آخر زمانې د پیغمبر په شکل کې پیدا کېږي. نو ما وی چې دا رڼا به تا نه زه ځان ته راکاږم او دا د آخر زمانې پیغمبر به زمانه پیدا شي. خو اوس مې د زناکاره نیم، دا مې دیله دا دعوت ترکه. او اوس هغه رڼا ستانه د وهب لور آمنې راښکلې ده، ضرورت مې دته نشته. هغه وی زم ګناه نه کوم. د نبی علیہ السلام د پیدایش نه مخکې داسې نښې نښانې ځلنده ښکارېدې. څه درته ما تېره جمعه ویلې دي. بی بی آمنه وی د حضور پاک والده محترمه وی په ښځو باندې چې د حمل په زمانه کې د امید په زمانه کې کوم تکلیف تېرېږي، وی ما دا تکلیف نه دی محسوس کړی، نه مې بوج محسوس کړی دی، نه مې درونوالی محسوس کړی دی، او نه ما ته څه تکلیف رسېدلی دی. او داسې عجیبه زمانه وه چې یو ځل زه په کټ کې خوب د شپې نه راته اوړېدم نو ما یو غیبي سړي د یو غیبي آواز واورېد. وی هغه سړی ما ته وایي چې ای آمنې ته څه خبرې چې ستا په ګېډه د دې امت سردار پروت دی او دا هلک چې پیدا شي دله به نوم محمد اږدې ګورئ صلی الله علیه وسلم. او چې پیدا شي نو یو دم به پی چې هغه دم یې راته وښو. سیرت ابن هشام کې شته دا واقعه. اعیذه بالواحد من شر كل حاسد، اعیذه بالواحد من شر كل حاسد، چې دا یو الله په نوم دې هلک له زه پناه غواړم د الله په نوم د شر د هر حاسد نه، چې د حاسدانو د شر نه خدای پاک محفوظ کړي. او عجیبه دا وه چې په دغه زمانه کې په مکه مکرمه کې قاتو مکه کې خاصم واد غیر ذی زرع دشت او خشک علاقه ده، خو بیا هم په دې غرونو باندې د غر دا واړه واړه بوټي کېدل او کبلې به پکې زرغونېدلې، نو خلکو به سارو لته ګیا ورکوله. نو د سارو ګیاګانې مایاګانې نه وې، باران بند شوی. او چې کله د نبی علیه السلام زما امید پیدا شو د حضور پاک متعلق، نو مکه مکرمه کې خدای فراخ سالی پیدا کړه، بارانونه وشو او په غرونو په دشتو ګیاګانې زرغونې شوې او د خلکو د ګډو چیلو او د اوښانو غولاندې د پیو نه ډکې شوې او د خلکو څاروي د وازګو نه ډک شو. وی قسم دې زه پوهېدم چې دا د ما د دې بچي برکات دي چې لا دنیا ته دې تشریف نه دی راوړی، لا پیدا شوي نه دي او په مکه مکرمه کې خدای پاک فراخ سالی پیدا کړه. بیا د پیدایش په وخت کې چې دې کله پیدا کېده نو ناشنا حالات او واقعات څرګند شوي دي. عبدالمطلب وی ما یو خوب ولید، وی زم لاستې مو زما د شان یو زنځیر اوچت شو او هغه زنځیر ته اسمان سره ولګېد، یو سر زما پرې شا پروت دی او بل اسمان سره ولګېد او ناګانه هغه زنځیر په اونه بدل شو، اونه ته جوړه شو او د هغې اونې خرامونه پیدا شو او په خرامونو کې څانګې جوړې شو، په څانګو کې میوې جوړه شو. وی ډېر خلک راځي چې دا اونه کټ کړي، و یو خشتا لږ دی خوبصورت هغه ته خلک منې کوي، څوک ورته نږدې نه پرېږدي. نو وی په دې اونه کې چې کومې میوې وې نو ما لاس اوچت که چې زم ته یو میوه روشو کوم، خو زما لاس نه ور رسېده، زه به زما لاس به واپس را پرېوت. وی دې کې راویښ شوم. نو د هغه زمانې چې کوم کاهنانو عالمانو د هغې نه مې د دې خوب تعبیر وغوښت. هغې وی ستا د شا نه به د آخر زمانې پیغمبر خدای پیدا کوي او د هغه دا څانګې د هدایت او دا میوې د هدایت دا به په دنیا کې خورېږي او خلک به ترې فایدې اخلي
او څوک به مخالفت کوي راځي چې داونه کټ کی مخالفت بکئی خو خدای به د خلقو د مخالفت نه محفوظ ساتي. وی تیغه میوې ته ونه رسېدې نو د هغه د نبوت زمانې نه به ته مخکې مرې. وی دا تعبیر ما ته ملو شو. او چې کله حضور پاک مبارک پیدا کېده نو عبدالمطلب سے پخپله وی وی زه بیت الله سره خوا کې ناستم. وی دا بیت الله دا دیوالونه د ځمکې لرالل او بیا اوچت شو او څومره چې په مکه مکرمه کې غټ غټ بوتانو نو دا به په ځمکه پرېوتېدل. د مکې غټ کافران وی په دغه شپه زمونږ یو غټه بوتخانه او په هغې کې بوتانو او چې کوم غټ بوت نو په ځمکه پرېوت. وی مونږ بیا نیغ کړ. وی بیا په ځمکه پرېوت. وی مونږ بیا نیغ کړ نو بیا په ځمکه پرېوت نو بیا هم نیغ کړ. وی مونږ کې یو کس وی چې هر څه چل دی خو په دې شپه څه ناشنا کار شوی دی. د نبی علیہ السلام مبارک شاعر دی حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ دی وی تقریبا د شپږو اوو کالو دغه وخت کې د شپږو اوو کالو وی یو یهودي آواز وکړ او چغې کړی هغه یهودي چې د آخرې زمانې د پیغمبر ستاره اوچته شوې ده او دا هغه ټیم دی چې دې ټیم کې د آخرې زمانې پیغمبر دنیا ته تشریف راوړی دی او عرب هم په تاسو کې پیدا شوی دی. او په جړا شو مې چې جاړې ولې کاکاجي وی جاړم په دې چې مونږ وی دا منقبت به بني اسرائیلو ته میلو شي زمونږ قوم ته خو دا منقبت زمونږ د قوم بني اسرائیلو نه د مکې عربو ته منتقل شو. وی چې مونږ معلومات واغشتل نو دغه وخت نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړ او مور بی بی وی د پیدایش په درد اس قسمه تکلیف پوه شوی نه او یو ناشنا رڼا مې ولیدله او د هغې رڼا نه ما ته خدای پاک شام او بصره وښول. او مشهوره خبره د ډېرو کتابونو لیکلې ده چې د فارس کم آتشکده وه اخو مجوسیانو اور ته به عبادت کو. زرو کالو کې هغه نه وه مړه شوې ځکه هغوی به پکې خپل تیل اچول او د بلولو انتظام به یې کو هغې ته به کسان ناست و چې دا مړه نه شي. او په دقه ټیم د هغوی هغه آتشکده چې د هغوی هغه کم مرکزي عبادت خانه و هغه ورې مړ شو. او د کسرا د غټې ماڼۍ نه غټې غټ تیږې راوغورځېدلې نو هغه کاهنان راوغوښتل وی زما د دې ماڼۍ باندې بېګال زلزله راغله او تیږې ترې راوغورځېدلې دا څه وجه کیدی شي. هلته اطلاع راغله چې د فارس آتشکده هغه مړه شوې ده دا څه وجه ده نو هغوی لم نجومیانو کاهنانو خبر ورکړ چې په دې ټیم په دې شپه په دې وخت کې نبی آخر الزمان دنیا ته تشریف راوړلی دی. جنات او دا پیریان به بر اسمان ته ختېدل دا خدای په اسمان بند کړل نو هغوی خپلو کاهنانو او جادوګرو له اطلاعات ورکړل چې څه نوې معامله پېښه شوې ده زمونږ بره د اسمان تلل بند شوي دی او منع شوي دی. بهر کیف چې کله پیدا شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مور بی بی وی عجیبه کیفیت و چې دی پیدا شو نو د اسمان ته ګوته نیولې وه دا ماشوم دی اسمان ته یې ګوته نیولې ده. او مشهوره خدا ده چې په 12 د ربیع الاول دنیا ته تشریف راوړی دی لیکن کم محققین چې دي تاریخ دانان او د سیرت لیکونکي هغوی چې کوم تحقیقات کړي دي نو دا تاریخ ټیک نه دی ځکه په دې د ټولو علماو اتفاق دی چې ورځ د ګل وه د ګل دا ورځ ډېره زیاته بختوره ده د حضور پاک پیدایش د ګل پر ورځ او مدینه منورې ته چې هجرت وشو مدینه شریفې ته ورسېد دام د ګل ورځ وه او وحی چې نبی علیه السلام ته نازله شوې دام د ګل ورځ ده. نو یو ځل د نبی علیه السلام مبارک نه چا د ګل د ورځې تپوس وکړه د روژې وی صاحب که زه د ګل پر ورځ روژه ونیسم د دې روژې څه فضیلت دی نو حضور پاک وفرمایي وی د ګل پر ورځ زه پیدا شوی او د ګل پر ورځ ما له وحی راغلی ده نو وی د ګل ورځ خو ډېره مبارکه او بختوره ورځ ده. مسلم شریف کې حدیث دی او یو حدیث کې راځي چې نبی علیہ السلام به د ګل پر ورځ عموما روژه نیوله د ګل پر ورځ باندې. نو د ګل ورځ دا بختوره ورځ د رڼو
روز د ګل او میاشت د ربیع الاول وا. نو چې د ګل روز او د ربیع الاول د میاشت دوی حساب کوي، او د اصحاب الفیل چې تیره جمعه مې قصه کړې وه د هغې د هلاکت 50 ورځې تېرې شوې، نو دوی وایي چې دا 12مه نه جوړېږي، په دغه کال 12مه دا کېدی نه شي. نو څوک 8 د ربیع الاول یادوي، خو زیاتر محققین 9 د ربیع الاول یادوي. او د اپریل میاشت وه، او څوک 20 یادوي، او څوک 22 تاریخ یادوي 22 اپریل. او د سحر 20 منټه د پاسه 4 بجې پاغه غړی نه وي پاغه زمانه کې، خو دا دوی د منټونو حسابونه کړي دي چې پاغه ورځ د نبی علیہ السلام د پیدایش ټیم سو سبا ختلو او نور ته خطو ته لا ډېر ټیم پاتې و. نو هغوی چې حساب کړي دا 20 منټه د پاسه 4 بجې تقریبا جوړېدل. چې څنګه پیدا شو عبدالمطلب خدا ناشنا واقع ولیدله، نو زر راغی د خپل زوی کور ته، د عبدالله صاحب کور ته. او چې څنګه راغی نو تپوس یې وکړه، هغه ته خو د انګور پته وه، وی دا ماشوم خدای پاک پیدا کړی دی. وی شا بزر یې ټوکله کې ونغاړه او مال یې راکړه. نو عبدالمطلب ته په لاس کې واغېسته او اوچت یې که ولاړ، وی زه په ده لومبې د بیت الله طواف کوم. نو د بیت الله نه پې طواف وکړ. والد محترم د پیدایش نه مخکې وفات شوی، ځکه چې هغه په یو تجارتي سفر کې تللی و مدینې منورې ته، او په مدینه منوره کې د هغه ماماخیل خو مدینه منوره کې ما تیره جمعه درته ویلي چې د هاشم ښځه د عبدالمطلب مور دا د مدینې منورې و، سلما یې نوم. نو دا دی هلته بیمار شو، په بیماری کې بیا وفات شو او په مدینه منوره کې دفنم شو. نو عبدالمطلب ته چې پته ولګېده، نو هغه یې ورېږه ردې زه معلومات کوم. نو رده یو زوی حارس یې نوم یې هغې ولېږه مدینې ته، وی ته بچې لاړ شو ما له معلومات والا د قافلې والا خو وایي چې عبدالله وفات شوی دی. چې لاړ او معلومات یې واخېستل، هغې ورته وی او عبدالله وفات شوی دی او مونږ د بیماری علاج مونږ خو جوړ نه شو، او بیا هم دلته په مدینه شریفه کې دفن کړی دی. نو د 19 کالو په عمر کې د حضور پاک والد صاحب واده کړی او د 18 کالو په عمر کې تقریبا وفات شوی دی. نو حضور پاک د پلار د وفات نه پس الله دنیا ته راولېږه. دې کې یو حکمت دی، هغه درته لږ ساعت پس ویم. لومبې پی وله خپلې مور ورکړل بیبي آمنې، او بیا د ابولهب یو وینځه وه سویبه، هغې وله یو څو ورځې پی ورکړل. او ابولهب د نبي علیه السلام ترو دې سویبې ابولهب ته زیرم ورکړ چې مبارک دې چې ستا د هغه مړ ورور عبدالله زوی پیدا شوی دی. نو ابولهب د نبی علیہ السلام د پیدایش په خوشحالی کې هغه سویبه آزاده کړه. وی تا ماله د مړ رور د زوی د پیدایش خبر راکړه، نو په دې خوشحالی کې مې آزاده کړې. نو په بخاري شریف کې یو ټکی امام بخاري رحمت الله علیه ذکر کړی دی ناشنا، چې ابولهب چا په خوب کې ولیده. وی څه حال دی؟ وی ډېر خطرناک حال مې دی، ډېر د خدای په عذاب کې پروت دی، شر حال مې دی. ځکه د پیغمبر علیه السلام لوی دشمن لومبې دی، او په نبی علیه السلام د کاڼي غزار لومبې دی ابولهب کړی دی. وی ډېر خراب حال مې دی او شر حال مې دی. خو وایي چې ما نبی علیہ السلام د پیدایش په خوشحالی کې سویبه آزاده کړې ده چې هغې ما اطلاع راکړه. وی د هغې په سبب الله زما په دې قټه ګوته کې پیدا کوي. نو وی هغه زه دلته کې روم، هغه زه دلته اوس کم. نو دا د حضور پاک لوی شان دی. ګورئ دلته بعضې زمونږ طالبان یو سوال کوي، وی د کافر متعلق قرآن شریف کی راضی چې لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون، چې کافر ته په عذاب کې تخفیف نه راځي، عذاب به ورته اسانیږي نه په جهنم کې، او نه به له خدای مهلت ورکړي. نو دا دته د اسانتیا ولې راله چې دا پی په دوزخ کې سکي؟ نه، د هغه پیو فایده هغه ته نه میلاویږي. د جهنم خو دومره تیز تاو دی چې
دا خو لا د ګوتې پوټې غوندې پیلي چې بالټې پکې ورواچې لا د بالټي نه به نه جدا شوي چې الوتې به دله فایده نه ورکوي خو د نبي علیه السلام ډېر شانتې معلومېږي او هغه له افسوس ورکوي چې نیکبخته صرف د هغه په پیدایش دې خوشحالي کړې ده نو ګوته کې دې پی پیدا شي که ایمان دې پرې راوړی وي نو چې څومره د پیو چینو کې به په جنت کې پروت وي نو صهیبې ولې یو څو ورځې پی ورکړل هغه د ابولهب وینځئ نو بیا خدای پاک نبی علیہ السلام د بی بی حلیمې په قسمت ورسو دا په طائف کې بنو سعد یو خاندان دی هلته اوسېدله او د بانډو د طائف آب و هوا ډېره مزیداره اوس هم د طائف آب و هوا ډېره ښشته ده ډېرې ښکلې میوې پکې کېږي او ډېرې ښشته اعلی سبزی پکې کېږي او یخ وطن د مزیدار اعلی مکې مکرمې نه بار یو غر دی د هغه غر نه شاته تقریبا 100 کیلومیټر لږ به طائف راځي نو دا هغه ځای ښځې به کال کې یو ځل راتلې او په مکه کې به ماشومان کتل چې چا ماشوم پیدا شوي چې مونږ یې ځان سره یو څو تربیت یې وله وکړو دیانې به وې نو هغې کې به د هغې هم فایده وه او د مکې د خلقو هم دا یو رسم و رواج و چې خپل ماشومان به باندې ته لیږل ځکه هغې به وې د شهري خلقو د شهر آب و هوا ټیک نه او د باندې آب و هوا مزیدار اوبې هم ښشته وي هوا هم مزیدار او د باندو ژبه عربي اصلي وي او شهر ته ښار ته خو هر قسمه خلک راځي نو ژبه یې ګډه وډه شوي نو خلکو به خپل ماشومان ورکړل هغې به ونه پالل او دوی به ونه پیسې ورکړل نو بی بی حلیمه رضی الله تعالی عنها وایي وی دقسې د طائف د بنو سعد زمونږ ښځې لاړئ زنانه چې دوی ځان له ماشومان ګورو چې مونږ یو ساتو پیسې پرې وګټلو وی چې رالو په مکه کې معلومات کول نو وی زما چې څومره ملګري راغلي وي هرې ملګري ته یو یو ماشوم میلاو شو او پیغمبر علیه السلام ته چا غاړه نه یې ښونده خلکو به وی دې کور کې م یو ماشوم پیدا شوی دی یو 7 ورځې مخکې نو چې رابلل تپوس بیا وکړو نو د ده پلار نشته دا یتیم دی د پیدایش نه مخکې پلار وفات شوی دی نو چې هغه ښځو به ورته غاړه نه یې ښوده چې دا یتیم دی نو مونږ له به څه راکړي پلار یې نشته نو مونږ له به څه راکړي وی ډېرې ښځو پې چکر ولګو خو دې چا هم قبول نه که وی زم په ړومبي ځل د عالم کې تپوس مې وکړه وی چې پلار یې د پیدایش نه مخکې وفات دی وی ما وی چې دا ماشوم نوړم ما له به څه راکړي څه پیسې به راکړي خو ما نورو ملګرو ته مې ماشوم میلاو شو او ما ته میلاو نه شو نو مې چې تشه ځم نو زه دا ماشوم به خیر ځان سره بوزم نو رالم او نبی علیہ السلام مبارک دا ماشوم می ځان سره اوچت که چې تشه نشم تلی وی زما ته څه پته وه چې دا خو په دنیا کې واقعي یتیم دی خو د خدای په نزد د یو لوی مقام او مرتبې خاوند دی وی ما چې دوی څنګه اوچت که او ما خپلې سینې ته واچو ګسې سینې ته ځکه د ما خپل بچی و نو وی ده زما ګسه سینه نه اغېښتله جللی نو ما زر دی بلی سینه تکا نوی زما خی سینه واغشتا او گسا سینه زما غبل بچی تجوا او چی پلارتلو نو پا کم قچره چی ما سورلی کڑی وا نوی دیر لاغیره وا او دیر ٹپا وا او ما بشړلا او قافله کې سفر نشو کولی رستو رستو بکیدلا او چې ما نبی علیہ السلام مبارک غیږ کې واغېشت او په هغه قچره څاروي باندې سور شم وی قسم ده چې زما څاروي د نورو څاروو نه مخکې روانو نو ما ته د قافلې خلق وی چې حلیمې دا هماغه څاروي دی که دا د مکه کې بدل کو مې چې نه دا هماغه څاروي دی خو ما له خدای یو برکتي ماشوم په لاس راکړی وی قسم ده چې زما په سینه کې دومره پی پیدا شو چې نبی علیہ السلام به موړ شو زما خپل بچی به موړو او زمونږ په علاقه کې په دغه زمانه کې قات و قات ګیاګانې نه وې نو زما ګډې چیلې او څاروي چې به زما بچو سرن له بوتلل نو ماښام به ماړه راتلل وی زما څاروي سر بشو غلاندې به یې د پیو ډکې وې او خلکو به خپلو غلامانو ته او بچو ته وي چې تاسو څاروي نار راولئ او د حلیمې څاروي ماړه راځي دا ولې
هغې سره یو ځای د هغې څاروو سره څاروي سره وی وی بیا به خلکو زما څاروو سره یو ځای څاروي سرول خو بیا به هم د خلکو څاروي نار راتلل او زما څاروي به ماړه راتلل او غولانځې به یې د پیو ډکې وې وی قسم د ما د پیغمبر علیه السلام مبارک په بوتلو په دغه څو ورځې کې دنه دنه د هغه برکتونه محسوس کړي دي او ما لیدلی دي او وی ما به دی کله د خپلې بلې سینې ته واچو د پیو دپاره نو یې نبي علیه السلام په ماشوموالي کې هم ډېر انصافدار و وی د هغه خپل بل روپۍ ته به د خوله نه اچول هغه به یې نه رول هغه خپله سینه به یې رودل هغه بله به یې نه رودل او عجیبه ناشنا ټکې سیرت ابن هشام کې شته او په مستد احمد کې هم شته نور علما هم لیکلي دي چې نبي علیه السلام مبارک به ما دې مونږ ورته اورڼۍ وایو که نه ماشوم نه چې کوم لومبې ټوکړه ته وایي وی ما به په اورڼۍ کې دی واچو نو ماشومان خو لتې وایي چې ویس پړی او ځان نه هغه ټوکړه غورځوي وی یقین وکړه چې ما به دې په اورڼۍ کې واچو او زه به رالم وی د ده نور وجود که به ښکاره شوی خو د نامه نه لاندې عورت به د ده همیشه پټو فرشتې به حفاظت کو د نبي علیه السلام مبارک وی زر زر بلوېده په میاشت کې د هفتې برابر چې بل ماشوم هفته کې څومره نشونما کوي دی به په ورځ کې هغسې نشونما کول او چې بل ماشوم میاشت کې څومره لویږي هفته کې به هغسې لوېده او چې بل ماشوم په کال کې څومره لویږي نو په میاشت کې به هغه مره ترقي نبي علیه السلام مبارک کوله او وجود یې طاقتمنو وی د نور ورونو خویندو سره به یې لوبې کولې یو خورې و شیمای نومو دا د رضایي خورې و د بیبي حلیمې خپله لور وه نو یو ځل یې نبي علیه السلام بوتلی نو بیبي حلیمې وی چې زما په زړه کې د نبي علیه السلام ډېر لوی قدر و ځکه ما ته هغه برکتونه معلومېدل ما کرغله فراخه شوه زه په خېټه مړه شوم زما بچي په خېټه ماړه شو زما څاروي ډېرېدل برکتونه پکې پیدا شو نو وایي چې زه به ډېر د خپلو بچو نه به مې د نبي علیه السلام ډېر خیال ساته نو یو ځل یې په غرمه کې زما د لور شیما نبي علیه السلام ایستی و نو زه ورپسې بار ووتم چې دا ماشوم دی په دې تو کې ولې ایستی دی د عربو نور لږ تیزي ډېر تیزي چې دا دی ولې په دې نور کې ایستلی دی نو وایي چې اوس هغې زما لور شیما نبي علیه السلام رانیولی دی او راولي یې د ګوتې نه هم دومره عمر نه وه د ګوتې نه یې نیولې دی وی ما هغه خپلې لور ته غوسه وکړه چې تا ته ما نه وي چې دا ماشوم به د نور نه ساتې تا ولې په نور کې په غرمه کې بار ایستلی دی وی ما ته وی چې راشه مورې ناشنا ټکې درته ښیم څنګه دی وی ده باندې نور نه لګي اوریاس پې د پاسئ او چې دې کم خوازي د اوریاس ورسره روان یې هغه سورې پې د پاسئ راشه وګوره دا د نور دی او د نور د پاسه په د سورې دی وی دا د نبی علیه السلام مبارک د ماشوموالي برکتونه ما لیدلي وی یو ځل 2 کاله چې مو له پی ورکړل نو ما دې راوست خپلې مور بیبي له چې مور ته یې حواله کوم ویله مې نو خو قانون به دا و چې 2 کاله به د ماشوم ساته زیات پرې نه ساته نو چې مې راوست نو په مکه مکرمه کې وبا وه طاعون بیماري وه نو ما ته مور ته مې ویلی وي چې دا ماشوم دی زما خو نه کېږي او مکه کې وبا ده نو که دې خوښی خیر دې ما له پیسې منع کوه اجرت منع کوه دې به زه واپس بوځم وی مور یې راته وي چې او دلته وبا داسې نه بیماري ورته ونه لګي واپس یې بوله وی ډېر زیات پې خوشحاله شو نو بیا مې بوته نو 2 کاله را سره زیاتي عمر یې تېر که 4 کاله یې دې سره تېر کړی وی یو ځل په طایف کې یو میله لګېدلې وه نو مونږ هغه میلې ته ولاړو دا جادوګر دا خپل جادوګري ښکاره کوي که نه جادوګري په دې میلو کې اوسمي نو وی زه هغه میلې ته هغه جادوګر لګیا د خپل کرتبونه ښکاره کوي او زه ورته ولاړ او نبي علیه السلام ما سره خوا کې ولاړ وی دې کې د هغه جادوګر په پیغمبر علیه السلام نظر شو وی چې څنګه په نظر شو وی د جادوګر چغې کړې چې دا ماشوم مړ کې دا ختم کې
د دې ماشوم د وجه نه به زمونږ د پلار نیکه دین ختمېږي. الی دې ملکې وی ما نبی علیہ السلام ځان ته رانږدې کړ او جادوګر ته مې غوسه وکړه چې د خدای دې بېخ وباسه، زما بچی وجنې، ته خو رانږدې شه، څوک وایي زما زوی ته رانږدې شي، خو ماشوم له خو د چا لاس نه ورځي. یاره وایي زه پوه شم، برکتونه خو مې لیدل او اتفاق درو وایي چې په قافله کې کله زه روان وم وایي نبي علیه السلام ما سره دی، هغه زمانه پی ورکول دا مخ ښکاره شو، نو هغه ورته وکتل وایي ما ته وایي چې د دې ماشوم څه نوم دی؟ وایي ما ورته وایي چې د ده نوم محمد دی صلی الله علیه وسلم. د ده د پلار څه نوم دی؟ نو ما ورته د خپل خاوند نوم واغېسته چې پلار یې دا دی ولاړ دی او دی نوم دی حارس. او ما ته وایي چې د مور یې څه نوم دی؟ وی ما ورته وی چې دې مور مو زما نوم آمنه دی. وی ما ته هغه نجومي وی چې کله دې ماشوم د پلار نوم عبدالله وی او دې وخت کې مړ وی جمدې نه وی او د مور نوم یې آمنه وی، دا اوس ما لاله وجمې. خو ته وی چې دې پلار دی جمدې دی نوم دې حارس ولاوخم او ته زی مورم او نوم ستا حلیمه دی، نو دا په شک کې دی واچولم. وی ما ورته وی چې ولې دی وجه؟ وی د دې ماشوم شکل د آخر زمانې د پیغمبر په شانته دی، د ده د تندین د آخر زمانې د نبوت رڼا روزي، خو د هغه په صفتونو کې دا لیکلي چې پلار به د پیدایش نه مخکې وفات شوي او د پلار نوم به عبدالله او د مور نوم به آمنه، نو د دې په دې وخت کې په شک کې واچولو. وایي ما چې شکر دی چې خپل نوم مې ورته ښوولی او دا خپل پلار مې ورته ښوولی، دا خپل خاوند مې ورته ښوولی دی. وی یو ځل زما خپل ماشومان وروڼه خویندې په منډه رالل، وی ما ته وی چې مورې هغه زمونږ قریشي رور خو چا مړ کړ. وی بس په ما هیبت راغی، ما چې دا خو لانجه پیښه شو، نجومیان او کاهنان او یهودیان خو د متعلق اطلاعات او خبرې ورکوي، مسله پیښه شو. ما چې ولې؟ وی چې هلته مونږ لوبې کولې او یو څو کسان رالل او چړې یې راوویستې او په سینه کې یې ولې وټومبلې. وی بس ما چغې جوړې کړې، خاوند ته مې وی سړیاله راشه. وی منډه یې کړه چې راشه مونږ ته ځای وښایه. وی هغوی ماشومان را سره وو، وی هغه ځای له یې بوتلو. وی چې هلته سینګ ورسېدو ام کتل، وی نبي علیه السلام دقسې یک تنها ولاړ دی او شین ګوشین، هېڅوک نشته، نه پې د وینې اثر شته او نه څه د چړې چاکو داغ شته. زر مې وکته او یو چت مې که او سینې پورې مې ونیوه او کور ته مې راوسته. ویرېدم. وی ما ته مې خاوند وی چې دا به چېته پیریان میریان او یا چېته بل څه شی به و د غیب و سالب به دا څادر ګرځي. خدای مو مخه جومات کې زمونږ برکار شروع دی، نو تاسو ته ما مخکې پاتې پرسترې شروع دي، نو زړه د اخلاص نه مدد وکړئ، تعاون وکړئ ورسره. ځکه ما تاسو ته ویلو چې مونږ عامه چنده نه غواړو او نه چا تر چندې وایو نه چا نه غواړو، بس دا چې خدای پاک د چا په لاس کې دا کار کړي نو د هغوی نه خدای پاک به دا انشاءالله دا کار اخلي. بهر کیف وی شین ګوشین ولاړو، کور ته مې راوسته. چې مې کور ته راوسته او کله نبي علیه السلام یو پوټی قلار شو، نو ما تې تپوس وکړ بچې څه چلو؟ وی راته وی چې مورې، نو هغې بي بي حلیمې ته به یې مور وی، مور یې او دوه سړي رالل. وی هغه یو ابل نه تپوس کړي چې دا هلک دی؟ هغه ورته وی هم دا هلک دی. وی زه یې ونیولم او چړې چاقینچانې چاکوان ورسره و، هغه یې راوویستل او ما ته وی چې بچې مه یېرېږه، تا نه به خدای د دې امت مشر او سردار جوړوي. تسلي راکړه او دې ځای کې د دې سینې د دې قوتې نه تر د دې نامه پورې د دې خېټې پورې دا ځای رالو شلو او زه په دل نیم پېښ شوی. او بیا زما د دې وجود نه نبي علیه السلام وروسته دا قصه بیا کړې ده
دا رستو قصه کوي کله ماشوم دی پوهیږي نه زما د دې وجود نه زما زړه راوسته او ځان سره د زمزم اوبه راوړې وې حضور پاک به وروسته وی چې دا زما ماشوموالي کې کوم شق صدر شوي سینه شلېدلې شوې وه وی چړۍ چاکوان او سامان ټول د جنتو او بره زمزم وې نو زما زړه پې ووینځه او د زړه سره داسې پوټینۍ غوندې غوښه وه وی هغه یې تیب شو کوله اخ یې غورځوله وی هغه یو دی بل ته وایي چې دا د انسان زړه سره د شیطان د ناستې جالی چې دا تې ختمه کو او بیا یو کاسه وه چې هغه د سرو زرو وه او هغه د علم او د حکمت نه ډکه وه هغه کاسه زما په دې زړه کې ورواړوله او زما رګونه پې ډک شو او بیا ورسره یو مهر زما په زړه د پاسه هغه مهر لګاو او بیا زما هغه غوښه یو ځای کړه او لاس یې پراخ که واپس ټیک شو دا څلور کرته دا شق صدر شوی دی یو وخت بی حلیمه کراو نبی علیہ السلام تقریبا د څلورو کالو چې دا واقع پیښه ده او بل دل د لسو کالو عمر ته چې نبی علیہ السلام ورسېد نو دا بیا شوې ده او بل دل چې نبی علیہ السلام ته کله نبوت ملاوېده په غار حرا کې دا بیا شوې ده او بل دل چې نبی علیہ السلام مبارک کله معراج ته بر اسمانونو ته نو دا واقع بیا شوې ده څلور ځله دا د سینې اپریشن د نبی علیہ السلام مبارک شوې ده بی بی حلیمه وی پیو یاریدم وی ماوی چیر باس او پا ده لک دا سم مسئله دو چه تا پیریان دیو کسا شیده اسی نو واقعی ده لک تا سوکت نقصانو نرسی نو سلور کالا چه پورا شو نو مور لی راوست نو مور تا مولوی طولا قصه اکلا نو مور یو خندل وینا یاریگا ما د دې ماشوم ډیر عجیبه حالات لیدلی دي زما دا د پیریانو خبره نه ده زما ردی بچی به ډېر لوی شانې انشاءالله العزیز هغه بیبي حلیمه بیا څه شوه نبی علیہ السلام مبارک چې مدینه منورې ته هجرت وکړ نو دا بیا مدینه منورې ته راغلی ده یو صحابي وی نبی علیہ السلام یو ځل ناستو په څادر باندې نو یو بوډۍ ښځه راغله نو پیغمبر علیہ السلام مبارک وته د خپل ځای نه پاڅېده او هغه د مټه ونیوله په خپل څادر باندې کېنوله او ډېرې خوږې خبرې ورسره کولې او مورې مورې لفظ به یې ورته وی چې خبره به یې کوله نو مورې مورې نو چې دا زنانه بیا لاړه نو ما د چا نه تپوس وکړو چې دا ښځه څوک و چې نبي علیہ السلام یې دونه قدر وکړو پاڅېد ورته او په څادر یې کېنولو مور مور ورته وی هغې وي چې دا هغه ښځه ده چې نبي علیہ السلام له یې پی ورکړي دي بی بی حلیمه رضی الله تعالی عنها او د مدینې منورې چې کوم قبرستان د جنت البقیع ورته وایي په هغې کې دفن د هغې کې قبر هم دی هغه خورې چې وه شیما چې کله د حنین او د اوطاس غزو شوه او قیدیان پکې گرفتار شو نو دام پکې گرفتار شوه ما په زرګونو قیدیانو نو دی شیما صحابو توی چې زه خو ستاسو د پیغمبر خور یم نو نبی علیہ السلام ته چالوي وی صاحب په دې قیدیانو کې یو جینۍ ده او هغه وی چې زه ستاسو د پیغمبر خور نو نبی علیہ السلام مبارک پوه شو وی آواز کې دی جینۍ ته راواله نو چې راوستا وی ته زما څنګه خورې ته زما د خوروالی دعوه کې وی زما نوم شیما دی او زه د بیبي حلیمې لور یم او ما او تا په ماشوموالي ډېرې لوبې کړې او تا ته زه یو نښه ښیم که ته وایې چې دا دروغ وایي نو یو نښه درته ښیم وی څه نښه ده نو هغې ورته لاس ښکاره کړ وی ما تا لوبې کولې نو ته ما ته غوسه شوې نو تا په ما چک لګولی وی ستا د غاښونو نښه زما په دې لاس تا ده پرته ده نو د حضور پاک مبارک تا ماشوموالی رایاد شو سترو کیوخ کیو ګرځی دی صحابو ته وی دا خو زما رضایي خور ده نو که خوښه نو دا به ازاده کړو خوشې به یې کړو نو د هغې د برکت نه شیما وایي زه دومره بختور یم چې زما د برکت نه زما د ټول قوم واړه او لوی او ښځې قیدیان چې څومره ټول ازاد شو مور بی بی بیا مدینې منورې ته لاړه د حضور پاک بی بی آمنه سعدیه
نو د خپل پلا د خپل خاوند د قبر زیارت او ملاقات له نو ام ایمنم ورسره وه دی وینځه وه او نبی علیہ السلام هم ورسره خو پیاده مزلې وې وخت په ډېر لګېده قافله تله نو دا پکې لاړه نو هلته د خپل خاوند عبدالله د قبر زیارت وکړه نو واپس راتلل په قافله کې نو مکی مکرمې نه بعد د بدر سره خوا کې یو کلی دی علاقه د ابوا ورته وایي په هغه ابوا کې ناجوړه شوه او په هغې کې وفات هم شوه نو په ابوا کې یو غر دی یو غونډی د ما لیدلې زه ورلتلی نو هلته کې د نبي علیه السلام مبارک د مور د بیبي آمنې د هغې قبر دی نو نبی علیه السلام د پلار نه خو یتیم پیدا و پیدایشي یتیم چې ورته وایي او مور تقریبا دغه د 4 کالو بلکې لږ عمر زیاتو دغه وخت کې مور وفات شوه نو ام ایمن ځان سره بیا مکې مکرمې ته راوست ورونو دې کې څه حکمت و عقل خدا وی چې پلار یم جم دی وی او مور یم جم دی وه چې دا د یتیموالی دا دور پیړو راغلی نو دې کې دا الله یو حکمت دی قرآن شریف کې الله تعالی په خپله فرمایي علم یجدک یتیما فآوا وی ته ما یتیم نه وی منتلی ته خو یتیم وی یتیم می پیدا کړی وی نو فآوا ما دل یو ټکانه درکړه یو مأوا مې دله درکړه تاړو د یتیموالی اړو سکه دې نه ده کړې اړو چا محسوس کړی نه ده چې دی یتیم دی ځکه چې د چا پلار وي نو پردي خلک هغه توجه نه ورکوي او چې یتیم نو خلق ول ډیره زیاته توجه ورکوي نو ما د خپل نیکه تربیت لرا واسطه چې عبدالمطلب دی هغه د تربیت وکړو نو د عبدالمطلب د وفات نه پس د تر تربیت وکړه ابو طالب او دواړو د داسې تربیت وکړه چې داسې تربیت به څوک د خپل بچي مونه کړي وجدک عائلا فاغنا اسم دینو نو ما غنی کړې ما د بلا مالونه درکړه خو نبی علیہ السلام خو بساتل نه اخو به ویشل وجدک ضالا فهدا دې صورت کې راځي د شریعت علم د سرنو شریعت نه خبر نه وي قرآن می درته نازل کړي شریعت نه مراد قرآن دی ورو می درته قرآن نازله نو بیا ورته وروسته وایي اما الیتیم فلا تقهر وی پتا د یتیمې دور تیر شوی ګران دی که آسان دی سخت دی نو که بل یتیم دله راشي ګورې غصه به ورته نه کوې پتا تیره ده دا خبره دا الله د هغه یتیم د دور هغه حکمت په خپله ذکر کوي چې پتا د یتیمانۍ دور تیر شوی دی نو د نورو یتیمانانو خیال ساته ګران و که آسانو که ډېر مالم یتیم سري دولت می خلک یې خیالم ساتي خو په زړه کې چې د اختر ورځ راشي نو د په یتیم څنګه تېرېږي بیا ارمان چې نن هر یو پلار خپل بچی له پیسې ورکوي او په سر وله لاس یږدي او بابا ورته وایي که نن زمان بې نو ما به مته بابا ویلی زما په سر به یم لاس راښکلی او ماله به یم یو 5 روپۍ د اختر خو راکړی دی نو پتا د یتم د یتیموالي زمانه او دور تیر دی هغه سوچو که ځانته د نورو یتیمانانو خیال به وساتې د دې وجې نه نبي کریم صلی الله علیه وسلم د یتیم متعلق ډېر زیات ذکر کړی دی د یتیم په سر چې چا لاس راښکه د یتیم په سر د رحم لاس راښکه رب العالمین به دې انسان باندې رحم کوي او نبی علیه السلام فرمایي چې چا د یتیم کفالت وکړو یو یتیم د هغې کفالت دا چې د ډوډۍ د جامې تنظام دارنګې د سکول دارنګې د دیني مدرسې خو چې پوره تربیت یې وکړه لکه د خپل زوی نو نبي علیه السلام فرمایي وي زه هغه سړی به په جنت کې داسې یو ګوتې مبارکې داسې کړلې د یتیم کفیل چې د هغه تربیت کوي هغه انا وکافل الیتیم وی هکذا په جنت کې به دقسې یو دا ګوتې مبارکې داسې کړلې لږ غوندې فاصله پکې وساتنه ځکه د پیغمبر مرتبه خو اوچته او د یتیم مال به نه خوري قرآن شریف کې راځي الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا یتیم مال په ظلم نه خوري او کله یتیم مال دې په ظلم باندې خوړو نو خېټې ترې د جهنم اور ورواچو اور د دې وجه نه چې کوم سړی مړ شي او یتیمانان بچي پې پاتې شي نو موږ ورته وایو دا اسخاتونه ولا مه تقسیموئ مه تقسیموئ اسخاتونه هغه یتیمانانو دې خو هسې مړ شو لال ختم شو دا مال خو د ده نه دی دا خو د هغه یتیمانانو بچی دی
دا هغه یتیمانانو مال مه بربادوئ، دا د هغوی مال دی، دې پسې خیراتونه مه کوئ، خو یتیمانان دي، خو نه پوهېږي، نو پسې خیرات کوه او ما پسې د بدان پسې په ژوند کو که نه. که یو بالغ وي پکې وي نو بالغ د خپل طرف نه پسې خیراتونه کولی شي، خو د یتیمانانو مال به نه خیرات کوي، دا د هغوی حق دی، ظلم به ورسره نه کوي. ووجدک عائلا فاغنا، تم مال د سره نو ما غني کړي، نو کبل اما السائل فلا تنهر، کبل فقیر راشي او سوال دنه کوي ګورې وې نه رټې ښه پتا دا د ورتل. ووجدک ضالا فهدا، قرآن در سره نو ما د قرآن لوی نعمت تله درکړه، نو اما بنعمت ربک فحدث، دا الله دا لوی نعمت چې قرآن دې د اوس بل ته ورسوه، دا د دې شکریه شو. بلکې دنیا ته الله وښایي چې هغه انسان چې پلار پیدایش نه مخکې وفات او مور په ماشوموالي کې وفات تا، چې زه غواړم د هغه نه داسې شخصیت جوړولی شم چې تر قیامته پورې د کربونو اربونو خلکو مقتدا او رهنما به وي، دا زه کولی شم. خدای پاک خلکو ته ښایي، نور حکمتونه هم پکې دي. بهر کې تربیت نیکو کو او ډېر ناشنا طریقې سره تربیت پې کو. یو ځل سترګې خوږ وې، سیرت ابن هشام کې شته چې سترګې خوږ وې، نو عبدالمطلب صاحب وایي په عربو کې یو دمګر او کاهن وی هغه له مې بوتو چې زما دا یتیم بچی دی او سترګې خوږ دي، د باندې دم واچوه. او عجیبه وی دا وه چې هغه کاهن ته مې ور ډباو نو نه راوته، ور مې ډباو او د نبي هم دا سترګې کلکې خوږ وې نو نه راوته. وی دې کې زلزله شوه، وی چې یو دوق وشو، وی هغه کاهن په یو منډه دروازه کوله وکړه او بار راووته. وی ما ورته وی ما ته خو د خپل نصیب برکت معلوم وی ما ورته وی چې زلزله ده، وی چې زلزله به یا ویاني، خو زما د دې بچي شان ما ته معلوم دی، دې سترګې خوږ وي نو ما وله تره استې او ور مې ډبه ورته نه راوتې، نو خدای در باندې جلق راوسته او په خپل یې وله راوویستې. وی چې دا ټکي مې وی او هغه زما د یونیورسټي ته وکتل چې څه چل دی پې، وی ما ورته چې سترګې خوږ دي، وی چې دارو خو ده سره خپله پراته دي. وی مې چې څه دارو دي، وی د حضور پاک د خولې مبارکې نه یې لاړې راوویستې او د نبي علیه السلام په سترګې پورې کړې، وی زه اوس به ټیکي، یا قپا قسات یې سترګې ټیک شوې چې د دې ماشوم خوله کې دارو پراته دي، لاړې د ده لاړې او دا حقیقت هم دی. حضرت علی رضی الله عنه په خیبر کې یو قلعه و ډېره سخته وه، ډېرې قلاګانې فتح شو، دغه قلعه نه فتح کېده. نو نبی علیہ السلام مبارک د شپې نه وی سار نه به دا قلعه الله د هغه چا په لاس فتح کوي چې د هغه سره به د خدای مینه او د ده به خدای سره مینه جنډه به هغه له ورکوم سار وختي. نو صحابه وی موږ ټول د نبی علیہ السلام مخکې تېرېدو چې ماله به جنډه راکړي، بل وی ماله به راکړي، بل وی ماله به راکړي، ځکه چې د هغه په لاس به فتم کېږي او د سره به د خدای مینه او د ده به خدای سره مینه دا صفت بچا کی. نو چې یو ار یو تیرېده چې ما ته به آواز وکړي، وی نبي علیہ السلام آواز وکړه چې این علي ابن ابي طالب، علي څه شو؟ د ابو طالب زوی. موږ وایي چې صاحب سترګې خوږ دي، وی ورشه آواز کې ورته. نو علي صاحب هم راوغوښته، نو چې راوغوښته حضرت علي صاحب فرمایي د ما آشو به چشمو سترګو نه مې دا اوښکې بهېدلې او سترګې مې تکې سرې وې. وی نبي علیہ السلام مبارک را سترګې دم کړې او لاړې مبارکې پرې رالتو کړې، وی ټیک ټاک شوې. وی جنډه یې راکړه چې ورځه خدای پاک د هغه په لاس فتح راوسته. او یا دا هجرت په موقع حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې مار وچیچه، نو نبی علیہ السلام خپلې لاړې مبارکې د هغه ځای نه تاو کړې، نو ټیک نه شو، په اساس ټیک شو، برابر شو. یا داسې نور ډېر واقعات شته چې حضور پاک په پې دم اچو او دم سره به د خولې نه ورته نری نری لاړې توکلې، نو خدای به پکې شفا ورکوله، وی سترګې ټیک ټاک شو. یو ځل باران نه کېده، نو عربو عبدالمطلب لرال چې ته د بیت الله مشرې او د زمزم د اوبو مشرې، نو تراشه څه چل وکړه باران نه کېږي چې خدای ته سوال وکړو. نو ابو طالب صاحب ورېږه ما سره انتظام شته که نه؟ نو نبي علیہ السلام مبارک یې راوویسته،
دیخو معشوم ابو طالب صاحب ساته وی دا معشوم الله ډېر برکت دی. خدای دې معشوم پر سپین مخ د سوال کو چې په مونږ باران وکا وی ورځ رااله او ګلاس شو او پاسات باندې باران شو. وابيض يستسقى الغمام بوجهه بخاری کې راځي وابيض يستسقى الغمام بوجهه سمال اليتامى عصمة للارامل. ویس خشتخ کل سپین مخه دی او خلق چې باران غواړي د پدې مخ باران غواړي په معشوم والی کې وی خدای پاک باران وکړ. بهر کیف سر نور حالات دی انشاءاللہ مقونو آئنده جمعه کې بدلتا بیان کو. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ولادت مبارک دا میاشت درو مونږ په دې کې څه کوو؟ نو دې میاشت کې صدا سے خاص اعمال نشتا چې مونږ دې هغه یو خاص عملو اس دا سے خاص عمل نشتا. که څوک خیرات کې دې میاشت کې کولی شي او بل کې کولی شي. د خیرات د پاره څه ضرورت او د میاشت تخصیص نشته. خو دې وخت کې خلکو ته لکه سړي پلار مړي او کال پس هغه د کلیز هغه ورځ راشي نو خلکو ته د پلار هغه ورځ را یاد شي چې په دې ورځ مې پلار مړو په دې میاشت کې نو خلک خیرات وکړي. نو په دې وجه په دې میاشت کې د نبی علیہ السلام حالات خلکو ته رامخکې چې علماء بیان کړي خلکو ته پته ولګي نو یره راشه دا میاشت او بل میاشت د برکت میاشت هم ده نو راشه میاشت هم د برکت ده او د نبی علیہ السلام مبارک د وفات هم ده نو خیرات به پکې وکړو. نور څه خاص ورځ په شریعت کې دا حکم نشته چې په دې ورځ او په دې میاشت کې خیرات کوي او په دې کې مه کوي بل درود شریف لږ زیات لوستل پکار دي په نبی علیہ السلام مبارک. بل رونو مونږ به په دې میاشت کې د پیغمبر علیہ السلام په پیدایش د خوشحالۍ اظهار کوو بالکل به د خوشحالۍ اظهار کوو. مونږ په دې ډېر خوشحاله یو الحمدلله چې مونږ له خدای دومره عظیم پیغمبر راکړی او مونږ یې د هغه امتیان پیدا کړي او دا نبی علیہ السلام په پیدایش خوشحالي عبادت ته ګورې الله په خوشحاليږي خو په هغه طریقه به کوو چې د شریعت د دایرې نه پکې بار ونوځو. په هغه طریقه به کوو څنګه چې صحابه وکړي دي او څنګه تابعین وکړي دي او زموږ څنګه ائمه او حضرات وکړي دي. نو دا بعض خلک کوي داسې په دې پنجاب کې خلک دا زموږ وطن خو لا گزاره کوي. زه پروس کال تلم پنجاب ته نو هلته کې د شپې را روانو یو ځای کې هم دا ورځې نو صاحب چې هلته مې وکتل چراغان دي او بلفونه دي او څه لوی نخرې پخرې دي. ما نه یېره وه خبره داسې نخرې دي چې دا دیوالونه او دا دوکانونه او دا بلډینګونه د دې بلفونو ډک دي او شپه ده د شپې خو دوکانونه هلته کولاوي مې او بند مې د ښځې دي او نر دي او کیرونه دي او پی دي او شربتونه دي. ما هغه ډرایور نه تپوس وکړه چا چې په لاره بوتلم مې دا څه شی دی؟ وی آپ کو پتہ نہیں؟ میں بولے عید میلاد النبی ہے نا دا خو عید میلاد النبی دی کنه میں منده کوي کم بختیانو روزه نه نیسه او دا چراغان کوي او پنجابی ته جاوی لکه وی دا غری دا وی دا مونږ ولې نه کې وی دا جنوري پرورای کې پلي کې بل پلان را لاو دس کوي او دا پال جمی کې به جمعه تر پلار دی بیا او روزه به مننی ولا لکه روزه ولې نه نیسه وی پټان جانے روزه جانے پختون پیش او روزه پیش او چې رو جماعت بشو روزه به نه مونږ نه کاو چې رو جماعت بشو نو په به مخ کې پکاولو تراته وکړي وي الکه ظالمو وی روزه نه نیسه او منظم نه کې او پکاولو کباب تر د مخ کې نه پیته وکړي دي مې څه کافر د تخکارم روزه به نه ماتو ناغي نه مسکې نه روزي نیسي خو یو سیز دی دا نه کوي او بس دغه کیرونه میرونه په لاشپه کې پاخه کې او بې ستري او بې پردګي پکېو کې خلینا او په دې بم خدای بخي یاد وساته زمارونو بخنه او خدای ته نزدېکت دا د نبی علیہ السلام د سنتو په تابعدارۍ کې ده. حضور پاک دې له دنیا ته تشریف نه دی راوړی چې خلکو ته وایي زما په پیدایش خوشحالي وکړي او مونځ کوي مروجي نیسئ او د سنتو تابعداري مه کوئ. الله یطیع الله واطیع الرسول د خدای او د رسول تابعداري به کوئ. نو زمون جنت په دې کې دی د الله خوشحالي په دې کې ده چې د پیغمبر علیه السلام مبارک سیرت ورو هغسې لکم فی رسول الله اسوة حسنة ستا دپاره نیکه نمونه چې د هغه په شان نمونه له الله جوړه کړي او که ستا شکل او ستا نمونه او ستا جامه او ستا کردار او ستا ولاړ او ناسته هر څه د انګریز په شانتې وي
او صرف وی چې د نبی علیہ السلام په پیدایش به چراغانم کوم او جلوس به هم باسم او خوشحالي به هم کوم او لاسونه به هم پړقوم او چغې به هم پکې وام، نو په دې نه خلاصېږي، په دې مخه په دې خوشحالېږه ما. داسې هغه ځان له د زړه په زور خوشحالي راوستل دي. اصل جنت او اصل د خدای پاک نزدېکت او جنت حاصلول د نبی علیہ السلام په کردار خپلولو ده، د نبی علیہ السلام مبارک په سنت او عمل کې ده. او چې نبی علیہ السلام د کوم څیز نه منع کړي چې د هغې نه موږ ځان وساتو. نو دا ما سیرت په دې بنیاد روان کړه چې یو خو ته پته مو لګي چې نبی علیہ السلام څوک و. موږ شیخ صاحب یو ځل خبره کوله، هغه وی یو ځل د لاهور کې چې ته دا د مخکې د معنی د غالبا چې د 1934-35 خبرې به غالبا هغه زمانه کې چې تا پرچه وه د جرنالیزم په هغې کې یو سوال راغلی، نو هغې کې دا سوال راغلی چې د نبي علیہ السلام متعلق په هغې یو نوټ ولیکې د هغه په سیرت باندې. نو بیا هغه پرچه داسې جوابات خلکو لیکلي چې هغه بیا اخباراتو پې کالمې لیکلی وي. نو چا پکې لیکلي چې دا په کشمیر کې پیدا شوی دی، چا لیکلي چې په مکه مکرمه کې یو مالداره کورنۍ کې پیدا شوی دی، چا لیکلي چې مکه مکرمه کې یو سیټ کره پیدا شو، لسم تعلیم په مکه کې حاصل کړ او اعلی تعلیم دپاره آکسفورډ یونیورسټۍ ته تللی دی. دا زمونږ د خپل پیغمبر تاریخ دی. او هغې به وي په مدینه منوره کې یو بارطلا وکیل او د بازاري مانسیری و. وی ما نه تپوس په خوا کې ناست وم چې بچې څه کې؟ وی بچې زه خو 400 یم او دلته کې علم حاصل و. وی ما ته وایي چې خلک سپومۍ ته وختل او ته زړی یادی. وی ما ورته چې کاکاجي هغه سپومۍ مې تا ته پرېښې ده، زه به هم دا د پیغمبر زاړه یادوم او ته پېژ او سپومۍ دې پېژ. وی بیا ما ته وی یاره وارې او تپوس ته نه کوم چې دا نبي علیہ السلام د اکبر باچا زمانه کې تېر شوی دی، دا پته چاته نه لګي چې د اکبر باچا او چې د پیغمبر علیہ السلام. نو ورونو د خپل پیغمبر تاریخ نه ځان خبر کړئ. هغه قوم بهترین قوم دی چې کم قوم خپل مشر هیر نه کو او بیا د پیغمبر علیہ السلام مبارک غوندې مشر خپل مشر او خپل زوړ تاریخ چې چا هیر کو، دا لاندې قوم دی، دا پریوتی قوم دی. زمونږ خفه کېږئ مخ په نصاب تعلیم ډېر ګنده روان دی. زمونږ په نصاب تعلیم کې د نبی علیہ السلام شان له هغه حیثیت نه دی ورکړی شوی کوم چې پکار دی. دا د اغیارو سوچ او فکر دی. یعنې زمونږ دا د اردو او د تاریخ په دې کتابونو کې اردو زده کې یا انګریزي زده کې، نو دا خو یو فرضي قصه چې دا مضمون نگار لیکي د اردو په کتابونو کې، نو دا اردو خو د پیغمبر علیہ السلام مبارک په سیرت کې هم زده کېدی شي که نه. د حضور پاک سیرت داسې لغات پکې راوه چې ماشوم پې پوه شي که نه، هغه لغات پکې زده کړي. یا په د بل تاریخ ټیک ته جغرافیې ته ضرورت دی چې د خپل ملک د حالاتو نه خبر شي، لیکن تاریخ کې زه څه کوم په مغلیه دور او په بل دور او په بل ما له څه فایده ده؟ په هغې کې د صحابه کرامو دور دی زه ولې زده نه کړم، او په هغې کې د پیغمبر علیه السلام زمانه دی ولې زده نه کړم. نو دا موږ دا مضمونونو ته دوی توجه نه ده ورکړې چې دا موږ د مسلمان قوم د خپل پیغمبر د تاریخ او د سیرت نه غافل او ناخبره پاتې شي. نو الله دې موږ له د نبی علیہ السلام په نقش قدم تل نصیب وګرځولي. رب العالمین موږ د پیغمبر علیہ السلام مبارک تابعدار جوړ کړي او د هغې اسوه حسنه د خدای زموږ نصیب وګرځولي او د هغې سره د خدای په جنت کې ملګرتیا نصیبه کړي او د هغې د مبارک لاس د حوض کوثر اوبه د الله زموږ نصیب وګرځولي. خدای د شیطان د نقش قدم نه وساتي، الله د فتنو مصیبتونو افرتونو په امن کې وساتي. زمونږ دلته کې دا احسان حاجي صاحب احسان استاد صاحب دی کور والا وفات شو، هغې ته هم دعا وکړي چې رب العالمین مغفرت نصیب کړي، د آخرت پې سفر الله د روښانتیا کړي. او محمد زمان زمونږ د بدرخیلو نمشاد ورور وفات شو، هغې ته هم دعا وکړي چې الله مغفرت نصیب کړي. او ټاکړو کې دا مشتاق صاحب د کور والا وفات شوي زمونږ د لالا جلول وه، هغې ته هم دعا وکړي چې خدای پاک مغفرت نصیب کړي. نور څومره مردگان وفات دي الله دې ټولو بخي او الله دې زمونږ چې کوم مریضان دي په کورونو کې په هسپتالونو کې الله یې ټول له شفا ورکړي. الله ته زمونږ نه راضي شي. خدای ځنقدن وخت کې په خولې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. سنت پاتې شي نور خطونه پس بالکل د امام محمد صاحب قول د مفتابعین نور خطونه پس چې را سنت بیا وکړي. یو زنانه خاون مړ شي او هغه پریس کې وي، نو هغه زنانه په پرده کې د زوی په جنګ باندې به نه ځي، دا به عدت په خپل کور کې تېروي، د خوشحالۍ جامې داسې
او داسې د خوشحاله داسې خوشبویه پورې کول او لفتکی مفتکی پورې کول دا ګناه ده ټوله. د کور کې مشکلات دي، الله دې مشکلات په خیر بدل کړي. ابا کوي ویتر قضا شته. مومن چې ګناه کوي نو هغه نه ایمان اوچتېږي او دوباره پکې بیا اخبار داسې دا یو حدیث پاک کې راځي چې څوک په ګناه کې مبتلا شي نو ایمان ته اوچت شي. علما لیکي چې د دې نه مراد د ایمان هغه نښه ده. دغه وخت کې د مؤمن دی، دې وخت کې دی مؤمن دی خو کامل مؤمن نه دی، د ایمان هغه کمال ته پورته شو، یا د ایمان چې کومه رڼا ده هغه رڼا د ایمان ته نه پورته شوه. دا تاویل پکې کوي. نه اخبار کې څوک ګوري نو د ایمان کې نه دی بلې څه کوي. ما ته وي د ګیرې ساتلو ډېر شوق دی خو د ښځې نه مجبور یم هغه اجازت نه راکوي. او یو عالم وایي چې ښځه خوشحالول واجب دي نو سنتو پرېښودو دپاره واجب نو ګیره نشم ساتلی. خبره داسې ده چې دا د ګیرې په مسله کې خو ترې کمانډر صاحب خوشحاله ساتي. کمانډر صاحب خو د ګیرې مسله کې خوشحاله ساتي، خو د دنیا مسله کې دم چې ته خوشحاله ساتلی ده او که یوازې په ګیره کې خوشحاله ساتلی ده. نبی علیہ السلام فرمایي حدیث کې راځي لا طاعة لمخلوق فی معصیة الخالق. دې سره بس تا ډېرې خبرې حل شي. یو خوا د الله تعالی او بل خوا د مخلوق، دو خبرې راغلي. نو د الله د تابعدارۍ په مسله کې به د مخلوق تابعداري نه کوي، الله مخکې دی، مخلوق وروسته دی. نو د ښځې حقوق پوره کوه، لیکن دې خوا د الله حق د ښځې د حق نه بیا مخکې دی. د ښځې به په دې کې څه قسمه تابعداري نه کوي. او کمانډر صاحب پوه که نه ویسار اکثر ادیمه او مونږ رانه قضا کېږي دا په عذر کې راځي که نه دا هېڅ عذر کې نه راځي. ډېره اوږده شپه ده او وختي پاسه چې 3 ګنټې خوب وکړم د صحت دپاره دا کافي دی. ګرانو محترمو اوریدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا 532 نمبر کیسټ ډک شو. په دې کې تاسو د حضور علیه الصلاۃ والسلام د ولادت باعثادت بیان مورد دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرې ګیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دې نه علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریر به هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کېدی شي. ټلیفون نمبر دی 255 29 12. سپیشل فرمایش د